خالق تعالی مې په دین خورم په دنیا روره چاته وزاله مې پروردګار خدا بيدل تا نه بلې څوک لره منو کار باشه ما دای جوانی بد کنم که ما کار کنم دای دای تاریکی ما بگرد هم لرگی سو هم بخاری سو هم هر چه سوال هم دولی نیکست کرد سلامونه سلامونه د سن رایز افغانستان لیدونکو هیله د ټولو روغ جوړ او خوشاله اوسئ سباوون مومند ستاسو په درانه چوپړ کې د یوې نوې خپرونې سره حاضر یم د کابل یا خشپه ده مونږ په دې شپه کې راغلي وو چې تاسو ته داسې یو خپرونه چمتو کړو چې زمونږ یو ورور د کاناډا څخه مرسته رالیږلې چا لپاره یې رالیږلې د غریبه او بیوزله کسانو لپاره نو دا خپرونه مونږ هم تاسو ته پام دی چمتو کړې ده چې دغه مرسته دی غریبو ته ورسو او همدارنګه تیره اونۍ مونږ یو بابا سره خبرې کړې وې مرکم کړې وه چې تاسو به یې خبرې اورېدلې چې بابا ویل چې د شپې ډوډۍ مې پیاوه وخوړه یعنی ډوډۍ په اوبو کې پخه کړې وه لږ رومي او پیاز یې اچولي وو او همدارنګه سار او غرمې ډوډۍ بیخي خوړلې نه وه تاسو خپل خپرونه بلیدلی چې هغه ته هم مرسته را لېږلې ورته به ورکړو ورته به وسپارو مرسته او همدارنګه نورو بیوزلو کسانو ته هم د سړک په غاړه به وګورو چې څوک بیوزله وو څوک یې حقدار نو حقدار ته به دغه حق یا دغه مرسته ورکړو نو تاسو ملتیا وکړئ مونږ په کابل کې ګرځو ګورو چې چا سره مخ کیږو او هغوی ته به دا مرسته انشاءالله رسوو دوستانو بیا هم خراغ لاس د سرک غاړه کې دلته دا کاکا هم ولید چې پدی نیمه شپه کې دلته ناز دیو پدی سړه هوا کې نو دې سره بم خبرې وکړو چې ولې ناز دی مجبور دی کنه دی ستړی مې شي کاکا جوړ سلامات څنګه پدی یخ کې پدی سړه هوا کې دلته ناز دی یاره کښتا درته وایم چې والا کیا بخاري لري یا تر سم نه لري اخستانه د بخاري واسه چې په واغ کې بنداز یخ یخ شپې ته رو په یخ کوټه کې نه لرګي لري نه بخاري لري خوراکي مواد خو یې سپری دا وړ کم سر ته رسېدلې وو غوړي کم سر ته رسېدلې خو یې سپری ده خو چې اوس ضرورت مونږ دغه داسې وینې پلاستیکي هغه مې اچولې دسکشې پلاستیکي دسکشې مې اچولې دا همدغسې یو ګرمسته بشتېږي چې اوس مونږ وایي چې خدای پاک شي هغه شي چې لږ بله ولې څه کاروبار درته نه و چې کړی دی نه نه والا نه همدغه کراچي وانی په لاټه کې وي لټولې دی هڅه دې کړې وه چې کاروبار پیدا نه همدغه کراچي وانی د همدغه نه بل کوشش کې نور څه نه څه کولی خدای له سای راوز میگا پر یو وچه ډوډۍ پیسې پیدا کو یا چې سره کړی کورانه غړي مو سونه فرې دي واته نه فرې واته نه فرې او څنګه بل کس کار نه کوي ولا چې یقین وکړ چې دوه زمون مل مکتب ایستلی نه هم ولسم کې موټر شي کې خو هم نو سیک نه نه کیږي یا سل سل پنځوس پیدا کې پیدا نه کی نو خدای ټول کور خدای در کراچی ته ګوري و څنګه تاسو ته خلک پیدا کیږي چې مثلا وای چې دا زمون مال وې سي زمون دغه ازباب یا اشیاء وې سي یو زینبل زی ته به پیسې در کی کنه ډیر کم ډیر کار 200 روپے درکې یا شل یا ډیر څه په بجات ډیر ورته پونه ورځې پسونه فرده سي پیدا شي یاره نو چې دغه نن ما د ټوټه چې دغه کار ما کړی دنو چې دغه کار ما کړی چې دغه 200 روپے دا کار دې سونه تر سو پوری کړی دا سبای و بجې سره وتلې مو دغه د وس کور ته روانې ما سبای و بجې چې را وتلې دا د شپې تقریبا 8 بجې دی وس ذکر ته تقریبا دا مکتب نه ویسته چې باندې کور کېږي نه یو کیلو ګاز سل روپۍ ته ختلی دي چې مال تاسو دا د کور کرایه نیمه تاسو کې دا بچ ډوډۍ پیسې پیدا کړي دغه مازدیګر چا ساتنه نه بایي نه ماښام چار سو ډوډۍ شي مغه اخلو نور هم چی سره وکړه که پور هم وکړه که سپور خبره بس خدای دې درته درکړي کاکا خدای دې په ټولو افغانانو په بیوزله افغانانو رحمېږي نو زمونږ همکار به د کاکا دپاره هغه مرسته شوي پیسې چې 15000 افغانۍ د زمونږ د یو هیوادوال لخوا په کاناډا کې چې اوس مهال استوګن دی د هغې لخوا همکاري شوې ده نو زه به یې کاکا ته وسپارم کاکا
دا کولیش دغه د خدای قبول منځوري کې استاد سم خدای دې دنیا سمکه الله دغه ته افصل اجو نه وکړ تاسو دې مال در کی اولا د بجات دغه تم دون ور کی پټولونه کا تاسو سم الله کوي کی نو دا د سو کدي ما هم لرګي سو هم بخاري سو هم ارش سلام د دنیا کاسته کا چې دنیا آباد خدای آباد لره هم تاسو هم غي چې دونغه من سر دون کومک وکاله د دنیا سمکه کا ژوند دی اوس په دې هله چې یو صدر ته وشي خیر اس خدای به بخښي نور هیوادوالم دا هله د کدغه سي بيوازلو کسانو سره سوق چې واقعا اړتیا لري د دې سره باید مرسته وشي او ککوینو مون تاسو په چوپړ کې مون به د دوی بخاري لرګي کوم نمبرونه ادرس درکو او تاسو به سره مرسته کوئ ټول به تاسو واکو غته خدای دونه ورکی سل په حاجت دا پیسې صاحب کا چې زمون کم هیوادوال دا مرسته کړي چې هغه ته معلومات وشي چې حق حقدار ته پورا ورسی یو دو درې د درې څالو پیو پد و ات نه لس 5000 روپۍ د کور د آبادی غوم او د تاسو خدای دنیا خو بسره وکي الله رب عزت دو نور کې پټولول نه سپر ګالار مصیبتو سره الله تاسو رم ډیر کوي کور ودا د دنیا کاستا کا ژوند دی اوس کا بس په خیر لاړ شي کو خیر سو دوستانو بیا هم خراغلاس د بیوازلو یا غریبو سره د مرستې یا د همکارۍ خپرونه کې تاسو ته بیا هم خراغلاس وایم. نو دلته مونږ په سړک روانو چې تاسو به په تصویر کې لیدلی وي دلته زمونږ یو کراچیوان ورور ناز دی او نه پوهیږم په دې شپه کې ډوډۍ هم خوري او کراچۍ دلته ودرولې ده یو څو خبرې به دې سره وکړو. سلام علیکم کاکا جوړې په وعلیکم السلام بیادر جان قان اینمی جا سر سو بکیر خیست محمد مشکمه کم گشنه است اینمی نانک هم یک نفر برم داده امی نانک گشنه شدم گفتم بیا امی نانک هم بخورم که از ارگ اشتیمه در دلم بیا دیگه بسیار یک فخر بیچارگی سر محمد خانه کرایی است اش سر یار اولاد است اونا کلگش احتیاج است نان نمیافیم روغن نمیافیم ایت چیزی خدای نمیافیم بردم شهیدی هم در تاریکی میگردیم که میگم یک مسلمان که تما یا خیر کمک بکنه که ثواب شوه دیگه چاره نداریم بیخی ایتو شدیم که بیخی از است غریبی در امیال از ترس خدا دروغ برد نمیگم ولی اگه بخاری ما نباشیم ازم نداریم بخاری نداریم بعد در اولادای خود پای پوش ندارم دا یک جای مریضی میشه ما رفته نمیتونم عدست کم بغلی خودت فعلا نمی مصروفیت مصروفیت تا می کراچیوانی هست اینمی شغل چقدر وقت است کی کار اینمی تقریبا خدا گردن ما بسته نکنم ما 7 سال 8 سال میشه این از حکومت کرزایی که ما بعد از 4 5 سال بعد کرزایی که ما در کراچیوانی هستم اینمی کارم است ما دیگر مزدوری هم نکردم چرا دیگه کار نمیکنی دیگه کار دیگه واسه من نمیشه زور مزدورکاری را ندارم در اینمی کار خود من راضی هستم در اینمی از اینمی ما 7 سال میشه که کرا میتم نفقه ما پیدا میکنم در این رزق حلال ما شکر میکشم میشه ما دم مزدوری غلطی کنم گردن ما بسته میشه با مو خاطر ما همی کار کراچیوانی را در گردن گرفتیم که اقلال چطور از کاروبار دی روزا کار از کسی میای مال خدا یا نه سامانالات خدا میبره عادسته که عادسته که دمانده ای کار نیستن دی روی سرک میگردیم که میگم یک مسلمان که تما کمک کنه دمانده ای کار باشم ما دی جوانی والا اگه خوش باشم که دی تاریکی دی اردم شهیدی ما روان باشیم یک لغمنان بیچارگی را بعد با اردم شهیدی پیدا کنم بخورم کار باشم و دایی جوانی بد کنم که ما کار کنم دایی تاریکی ما بگردم در خانه چند نفر استین؟ اش سره حال استین اش نفر؟ چهار تا دخترم و دو دانه بچه ایم است بچه های چه قصد؟ بچه ها خورد ریزه استم دو دانه بچه دارم چهار دانه دختر خوب چطور از نفقی از وا پیدا میشه نمیشه؟ والا دیگه دایی شرایط خوب بیخی تو شدیم که دمونان خوردن والا اگه سیر باشیم با وقت که ولا که سیر باشه مه خود تشکر با خیر باشی قربان چم یک چند روپا از کانادا یکی از هموطنای ما کمک کردن خاص به خاطر امی شما و دیگر هموطنای غریب ما دیگر از همکار ما کبیر جان میخوایم که مو
کومک برتون خدا قبول کنه و دربار شما جان تشکر از طرف یک هموطن ما از کانادا برتون خدا قبول کنه حسابش کو 5000 افغانستان خیر هستم شما که حساب کده ما قبول داریم خدا کتتان خوبی کنه همین دو استارم یخ کده سه سایز لالا سایز تا خدا عزت تا کنه با او هموطن ما که کومک کده چی میگی؟ ما میگم خدا جان کتش خوبی کنه با می هر مقصد مرادی که می کومک کده که تمام مسکینا خدا کتش کومک کنه از ما دیگه چیزی نیست نمی یک دعای فقیرانه است اگر واسه ما خود دیگه چیزی نمیشه اگر گپ ما را قبول کنی و خودت بری دیگه دمیا وای سردم نشین دیگه میرم میرم امیال میرم ولی اگر نل بخاری داشته باشم در 300 روپا ما بند هستم نل بخاری ندارم امیال اولادایم ادست خنک لرزه میکنه درست است تشکر بخیر باشی خدا عزت تا کنه انشاءالله بخیر بری بخیر باشی قربان شم تشکر از شما خدا سلام علیکم کاکا جوړی په خیری خیر شادي قراری د شور خیری جوړی خیر سي څنګه پدی سړا شپاو پدی یخ کې دلته ناشتي ولا د مجبورې نه ده مجبورې نه څه مجبوریت لري کور خرچه دي جوب دي بسند ولا ایوانان وګ دي چې نشته کار غریب نشته باندې څوک بار نه وړي بار نه وړي کنه نن صبح جي کار تر اغلی نن اته بجې نه راغلو ته اوس په بجې ساره اوس د شپې اته بجې دي او څه دی وکړل څه پیدا شو هیڅ شي نه ایز د کار نه هیڅ شي نه څو روپۍ دي په جب کې دي همدا اوس پر اختیار اته وي اوس یو شل روپۍ ور سره ای بس شل روپۍ نو څو بجو پورې به ته دی یخ کې ناستې د کابل په دی جمع یا چې وکړم مجبورې ده پاره کې یو سړی بس زره وسوځي به چې به درکړي کور دي چیرته دی کور عاشقان عارفان کې دي عاشقان او عارفان کې یعنی دې ځنه ډېر لري دی او ته کله کور ته ځې د شپې تک نا وخت به ځو دیګه نا وخت ځې څه مجبوریت لري تا وین کرایه دي خرچه دي د کور خرچه دي کارګر نه لرو کور کې ماشومان لري او څو نفر دي اته کسان نفقه وړون کې یوازې ته یوازې بل کس نشته نه نه او ځامن لري زمن خو یو د ودانه ایران ته تللی دی هغه بس اوس کار شامل شوی نه دی هلته هم بندز دی چې شی دی پیسې لیږلی نه دی بس زامن دی ولې ایران ته ولیږل چې شی وکړي دلته وزګار و کرایي کور کې اوسیږي او کرایي کور کې 100 روپۍ کرایه ورکړي 8000 نو دا د کومه کې چې شی کوم مجبوریت کله بس چې پیدا شي څوک چې شی مرسته وکړي هغه کرایه به ورکړو که نه بس مجبور یم خسار رئیس راغلی او تر اوسه دی شل روپۍ کار کړی دی دا شل روپۍ دی د چا بار وی وړ کنه نه شل روپۍ چا ور کوم دا هم د سی ور بل چا یې در نه چې ته اوسه چې ترګ نه لري سم د زمونږ یو ورور د کاناډا نه زینو بیوزله کسانو سره مرسته کړې ده نو مونږ تاسو ولیدې دلته د سړک په سر ولاړوي نو زب تاسو ته د غیم رستم درور سم تاسو ته بيدر کو په دې شرط چې تاسو هم دا اوس باید لاړ شي کور ته صحیح ده صحیح خیر وش یا خدای دې خیر دې نه او چی شي وش ماره خدای دې خیر دې کی خدای دې تاسو یو دفعه وش ماره چې اکس چې لیګلی چې هغه ته مون اطمینان ورکو چې تاسو پیسې پورا تاسو ته ورس یو دای سلور دا پینزه پینزه زره دی کنه زره دیو مانه نه کاکا زبس خدای ته خوشاله را کور ته لاړ شي صحیح او په پای کې هغه هیوادوال چې دامرسته کړی سوای نه کور ته لري هغه ته خدای راجو اندر کوي تاسو ته هم خدای درجه در کوي هغه ته مجنون نه ورکي مونږ د دواګانې بچشه مونږ د لاس نه کی نو چاته وینا لري چې تاسو غندې خلکو سره باید مرسته وکي کنه خو چا کې واسي رسي کې غریبان سره کې مرسته وکي هغه اجر ورکي الله پاک اجر ورکي ورته
کور ودان مننه زباس په خیر وس کور ته لاړ شه چې یخ دې لاسونه دې یخ وهلی دي خو وخت درته غواړم خدای په امان. دوستانو بیا هم خراغلاز هغه کاکا چې تیر ونې مونږ سره په یو خپرونه کې خبرې کړې وو چې د سار او غرمې ډوډۍ چې نو خوړلې چې تاسو هم زمونږ په خپرونه کې بلیدلی چې کراچۍ سره خپل د سړک په غاړه ولاړو. سوره ځوڑان دی او بل ورور هم د کاناډا څخه ورته مرسته را لېږلې وه چې مونږ بیا ورته ورسول او د همدارنګه نن د بل ورور هم ورته د کاناډا څخه مرسته را لېږلې او مونږ کاکا ولټو دا چې نمبر نه لري خپله تلیفون نه لري نو په ډیرو مشکلاتو هم را پیدا کړ د کابل ښار کې چې اول ځل مو د زاړه مکوریانو په سیمه کې لیدلی او اوس مو دا دی شکر الحمدلله د کارتینو په سیمه کې را پیدا کړو. نو کاکا سره به یو څو خبرې وکړو او د ورور مرسته به هم ورته ورسوو. سلام علیکم کاکا، جوړې په خیر؟ بیا هم خراغلاس خو خوی کلا جوړې په خیر؟ شکر دی، مننه کاکا. نن بیا راغلم، اول خدا راتی یا تیر ورس خودر تمرسته ورسید ورسید کور روچ د کاناډا څخه کډیو؟ بله، غیر تر ورس ولا او تاسو په اله باندې تاسو ته امید وک او خدای ته امید وک عاجزی غریبی نه کور لرم نه درگاه لرم، اله د خدای د تاسو ده. یو کراچی کا کلرم د سرک لغاله ولا که د سبب د بیګا لرم کنو وای دا د وس سرڅ نه پریا سی لا سر لاړ سی ما کور زندگی وګوري او گئی مته گئی من چاته خدای ته اله مې کړی د دې ته مې نه کړی. مننه کاکا، ژوند دې وسی رحم وکي. نو بس سمدغه هیو زمو هیوادوال واقعا ډیر وطن دوست خلک دی او بیا خو چې شتمن وي اتمن د بیوزله سره مرسته کوي. خدای دې غوي سره کوي. یو ورور نن بیا تاسو سره مرسته کړې ده او مرسته را لېږلې ده، هغه به مونږ تاسو سره شریک کړو. خدای دې خپل کور ته په خیر سره خپل بچانو ته خپل مور پلار ته راورسي. الله دې یو ختنه خوځي. نو زمونږ همکار به مرسته راوړي چې تقریبا لزر افغانی دی کاکا د کاناډا څخه زمونږ یو ورور خاص تاسو ته را لېږلی دی. خدای دې په خیر سره راولي. خالق تعالی دې تاسو دین په دنیا ثواب وکړي. خدای رسول دا دنیا آباد دی. خدای تاسو آباد لري. عاجزی مسکینی مه خدای چاته وزاله مه پروردگار خدای بدون تانه بلې څوک لرم نه خدای بس خدای لري. خدای په خاطر خدای لري چې دغه مونږ سره په غورز مخامخ شوې کنه مونږ بل چا سره غږېدو تاسو راغلی مونږ سره مخامخ شوې او مونږ سره خبرې وکړې چې لاغې وروسته زمونږ ډیرو عزتمندو هیوادوالو چې له هیواده بهر مسافر دي دا دویم کس دی چې تاسو سره دا د مرسته کور ودان. خدای دې تاسو سره ښه وکړي. الله پروردګار دې تاسو سره رحم رو خپل رحم دې وکړي. خدای دې یو وخته تاسو نه خیانتي. عاجزی مسکینی فقیرم خدایه له خپل خدای په خاطر دې دې مخکبلی خاطر دې خدایه ته د خیر او رحم روشنی په خاوره کې مو غرده او دې غریبانو پښتنه وشي. عاجزی مسکینی یو کراچی لرم والله په بلا سنن سار وتلی ما کمال تر اوسه د غرمې د سهار چای چې کله زه به کافر یم د سهار چای مې نه ده چې کله وروره کزی را سره بسم الله را سی کور می مو کور ودان کاکا پدی بډوډی هم اخلي کور ته بډوډی مې سی او سیاخ دې پدی یخ کې بل تنور نه پات کیږي کور ته بلاټ سم. نو خالق تعالی دې مو په دین قرمه په دنیا روړه خیر دې سر روړ نه کله کې دین روړ نه خیر سی کاکا ژوند دې وسی. بس اغه ورونو برکت دې چې تاسو نه خوشاله او تاسو ته یو مړې ډوډۍ پیسې در ورسید خیر سی مننه. بس خبردای چی ځان ورسې کور ته په دې اخ کې نور م پاتې کیږي سم نه خو وخت خدای پامه خیر سی. دوستانو هیله د خپرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي هغه هیوادوالو چې ستاسو مرستې ته اړتیا درلوده او همدارنګه د هغه ورور مرسته ورته ورسېده چې د کاناډا هیواد څخه را لېږلې وه. ما له خلکو سره خبرې وکړې، له دغې کسانو سره د دې بیوزله کسانو سره مې خبرې اترې چې وکړې واقعا دوی حق دارو او د سړک په غاړه د کراچیو سره چې تاسو خپله ولیدل په دې سړه هوا کې د کابل په دې سړه هوا کې په دې نیمه شپه کې له سهاره تر دې نیمه شپې ولاړ. نو
مرسته ان شاء الله حقدار ته ورسیده او همدارنګه که تاسو هم غواړئ چې دغه سی هوادوالو سره مرسته وکړي اول خو مخامخ وکړي خپل وکړي که تاسو نشي کولی یا دلته کس نه لري چې وکړي یا تاسو مرسته ورسوي زمون چینل همکاران ستاسو په خدمت کې دي ان شاء الله مرسته به په پوره ډول څومره چې رالیږي په پوره ډول به ان شاء الله حقدار ته سپاري او درغلی به پکې نه وي ځکه د غریبو نه حق باید څوک ونه خوري که څوک یې خوري نو هغوی ته به زه څه نه وایم نو ان شاء الله دغسې به مرستې بیوزله کسانو ته رسیږي همدا یې وخت دی که زکات خیرات ورکوي همدا اوس یې وخت دی تاسو دې غریبو دې بیوزلو کسانو سره همکاري وکړئ نو ان شاء الله دنیا او آخرت به مخی تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو پلی او بخون کې خدای سپارم الله مو مل شه د خدای په امان زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټن کې کاږئ لکه کولی ویډیوګان څخه خوان واخلئ